په اسلام ډېرې مرحلې او ډېر امتحانات تیر شوي دي چې په هغې کې د صبر او ثبات له امله رښتینی مسلمانان معلوم شوي دي او هغه خلق چې د زړه مریضان دي هغوی د ناامیدۍ ښکار دي او په الټا حالاتو کې اخته دي. اسلام د الله دین دی، ساتنه یې ورلا کړې ده، خپلو بندگانو لپاره یې خوښ کړی دی او خپل نعمت یې ورباندې پوره کړی دی. اسلام پوره دی، نقصان پکې نشته، ځواکمن دی، کمزوري پکې نشته، ساتل شوی دی، نه زړیږي. د دې دین نښې ډېرې لوی دي، سنتونه او فرایض یې ثابت دي. کله کله یې په سیمه او منطقه وچې او سوکړه ورځې راشي یا داسې یوه پېښه راشي چې مسلمانان پرې خپه شي. د مؤمنانو دا خپګان د لویو احساساتو ښکاروندی دی. دا پر دې دلیل دی چې الله زړونو ته ژوند ورکړی دی، نو دا د ناامیدۍ پسیلۍ او په شاتګ مه ضایع کوه. الله دې ساتنه وکړه، ځکه ناامیده او شا تلونکي خلق یوازې ځانونو ته تکلیف رسوي. هر چې نیکان او مصلحین خلق دي، هغوی په عزت او قوت کې دي او دا د الله پر هغوی فضل رحمت دی او د الله ساتنه ده هغوی لره.